په تیرو دوو کلونو کې دا لومړی ځل ده چې د جیوه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران مخامخ د ټولنیز واټن په مراعاتولو سره په لندن کې ګوري. په دې دوه ورځنۍ سرمشیزه کې د خبرو بشپړې اجنډا کې له روسیې سره د جیوه هیوادونو اړیکې هم شاملې دي چې په 2014 کال کې په جبري توګه د کریمیا سیمې د لاندې ایستلو له کبله له دې ډلې وایستل شوه. د جیوه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د اوکراین پول ته څیرمه د مسکو وروستی اقدام د سرتیرو میشتول وغندل. که روسیه بې پروایي یا یرغلیزه لاره غوره کړي موږ به یې ځواب ورکړو، خو موږ د کړکیچ په لټه کې نه یو. موږ دا غوره ګڼو چې ورسره ټینګې او د اټکل وړ اړیکې ولرو. له چین سره اړیکې هم د اجنډا یوه برخه ده. زموږ هدف دا نه دی چې چین مهار کړو یا یې د پرمختګ مخه ډب کړو. هغه څه چې موږ یې د ترسره کولو هڅه کوو دا دی چې د نړیوالو قوانینو پر اساس وي. د چین دولتي رسنۍ د سهشنبې په ورځ متحد ایالات په دې تورن کړ چې د تش په نامه چینایي ګواښ مسله په لوی لاس غټوي. څېړونکی جان کرټن وایي چې د جیوه هیوادونو هغه اساسات په پام کې نیولي چې په 1915 کال کې بنسټ ایښودل شوی و. د دې لپاره جوړه شوې وه چې د خپلو غړیو ترمنځ خوندي وساتي او په نړیواله کچه د ازادۍ، ډیموکراسۍ او انفرادي خپلواکۍ ارزښتونو ته وده ورکړي. دوی له هر څه زیات په 1915 کال کې د روسیې لخوا چې د پراخېدو په حال کې وه تهدید شول او لا تر نن پورې د روسیې لخوا تهدیدېږي، خو د چین او نورو مطلق العنانو رژیمونو لخوا هم تهدیدېږي. برتانی دی خبر ته د استرالیا، هند، سویلی افریقا او جنوبی کوریا د بهرنی چارو وزیران هم راغوختی دي. دا د هند په آرام سمندر سیمه باندې د برتانیا د تمرکز ایوه نمونه ده. هغه څه چې موږ یې وینو په پراخه کچه د ډیموکراتیکې کورنۍ زیږنده ده، او که دوی وغواړي چې د خپلو هیوادونو نومونه د اووه ډیموکراتیکو جی اووه هیوادونو په خوا کې ولیکي، دا به لا یو پیاوړی پیغام وي. د جیوه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په میانمار کې پوځي کودتا ته په همغږۍ ځواب ورکړ او هم یې پرې خبرې وکړې او د ډیموکراسۍ پلوه مظاهرو په ځپلو هم خبرې وشوې. همداشان دوی له افغانستان څخه د متحد ایالاتونو او ناټو پر وتلو هم خبرې وکړې چې په روانه میاشت کې پیل شوي. دا ډار ترلاسه کړو چې د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې وړتیا وساتو. هغه لاسته راوړنې چې په افغانستان کې په سختۍ ترلاسه شوې له لاسه ونه وځي، خبرې تقویه کړو او په پایله کې د سولې بهیر د ټولو افغانانو په ګټې وي. په ورته وخت کې کمپاین کوونکو پر جیوه هیوادونو غږ کړی چې دا ډاډ ترلاسه کړي تر څو بېوزله هیوادونه د کورونا ویروس ضد واکسین ته لاسرسی ولري. ملګري ملتونه وایي 90% واکسین چې په نړیواله کچه تولید شوی بډایه هیوادونه یې اخلي. د جون په میاشت کې به برتانیا د جیوه هیوادونو د سرمشیز کوربوي او د کورونا ویروس په اوبا به هم خبرې وشي او د متحد ایالاتونو د ولسمشر په توګه به جو بایډن خپل لومړنی بهرنی سفر ترسره کړي. وحید الله فیضی، امریکا غشنا تلویزیون، واشنگتن.